چې سمره پلازیر واتلی دی د امیر د غریب یشه اپریشن یو کو او د ډی سی صاحب نامیش ډیر خوشی چې د میش د بانی د خلک د پورا دمرا کوشش او دمرا توجه وکړه د 1937 نقشه جی داغه ټوله به هلای او زړه نقشه ور وخستی او ټول بازارینه ان شاء الله یو ځای ته رسایي دا سینا چې بیا د ریډیو ولا او د چین چې اټه د جوړه نشي دغه د پرامیز سپیشل ډی سی صاحب ته درخواست کای چې دوا کسان در هر وخت 24 غنټه په دغه چوک شه ټریفک کول وی لوډ وی کریډی ول ریډیو ول وی او کچینګ چی ول وی اداونه ضبط کای او ډیر چار ډیر اشاره ونه دو چکین دا پانی خال کې تا هغه دا نالی صفوی وی روشي ول کا سړک کو خوشی جوړ شي او هغه نه بعد په مقالش کی تکلیف تا هو دا ان شاء الله شای سام شي دا سه اوره امیر غریب بلا تفریق امیر غریب دې پر ټوله دې پر یو هغه دا قانون دا کا غریب دار وتل دا یا اواډنګ یو امیر وتل دا یا هغه وی اډنګ دی کو